السلام علیکم. تازه خبر د پاکستان خلاف د افغانستان لوبه په متحده عرب امارات کې د دوبی پولیسو پس له هغه ونوي افغان نندارچیان درې زره درهمه جریمه کړل چې د افغانستان او د پاکستان د لوبډلو ترمنځ له لوبې وروسته په پاکستاني تمانچیانو ډبولي وو. ورسره د دوبی پولیسو خبرداری ورکړی چې که په راتلونکو کې داسې کار بیا تکرار کړي نو زندان ته به واچول شي. د نه اووه نوي کسانو سربیره 278 کسان نور هم له بېلابېلو سیمو څخه د جګړې په تور نیول شوي دي، خو جریمه یوازې هغه کسانو ته ورکړل شوې چا چې لوبغالي کې ورانی کړی. له افغانانو نو هیله کیږي چې داسې کړنې بیا تکرار نه شي. هر افغان باید احتیاط وکړي. 3000 درهمه ډېر شی دی چې خپل کور ته یې باید یوسي.